بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم ټول محترم دوستانو ته سلامونه نیک هلی احترامات خدای دې وکړي چې ټول بار ته خو جوړ وای دا چې زیاتو دوستانو غوښتنه کړې وه چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په پریمیس کې هر څه پښتو ژبې ته واړو ځکه موږ په انګلیسي ژبه نه پوهیږو نو همدا ویډیو مو ضرور وګڼله چې د ټولو دوستانو لپاره همدا ویډیو برابره کړو مخکې له دې نه چې ویډیو ته راشو د ټولو دوستانو زه هیله کوم که چیرې مو زموږ چینل تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې درسره سبسکرایب کړئ لکه څنګه چې تاسو وینئ چې هر څه په انګلیسي ژبه دي که چیرته موږ غواړو چې دا پښتو ژبه ته واړو نو لاندې رکوز شئ دلته لاندې برخه کې مارکیټ ده مای ټاکس ده پیمنټ ده او اکاونټ ده اکاونټ ته چې دي هغه زه راځم په دې باندې کلیک کوم کله مو چې کلیک وکړو د هغې نه وروسته دلته لیکل شوي دي کوز هیلپ سنټر کمیونټي ګایډ لاین کانټیکټ اس نوټیفیکیشن او دلته کوز لیکل شوي اپلیکیشن لینګویج دا باندې زه کلیک کوم کله چې په دې باندې مې کلیک وکړو د هغې نه وروسته چې دي پښتو لیکل شوي ده دې باندې کلیک کوم او چینج نه کلیک کوم کله چې دې باندې کلیک وکړو د هغې نه وروسته ګوره تاسو چې دي تاسو اوس کتلی شئ چې هر څه چې دي پښتو ژبې ته واوښتل یعنی راتلونکي کوم سوالونه چې راځي هغه پښتو ژبې ته واوښتل همدارنګې ځای په ځای کړی او همدارنګې نور کوم معلومات چې دي ټول چې دي ټول مکمل پښتو ژبې ته واوښتي نو دا همغه طریقه وه چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې د پریمیس انګلیسي ژبه چې ده هغه پښتو ژبې ته واړو نو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي د لا نورو خوندورو او په زړه پورې ویډیو لپاره زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ تر بیا پورې د خدای په امان.